او کتا سومنگ وینی چی مارغان رایشی و زمنگ گوخی وکری گنا فلا تبرحو مکانکم بیوم دیر خبزی مختصر دا چی دا دا هجرت پا دریم کال دا غزارا پی خشیو او دا پتی ورزو او دا شوال میاشو دا پتی ورز دا شوال میاش او دا شوال کی دا کم ورزو نو بازوی چی لکه امام قتاده رحمه الله چی یهول سورزی دا شوال تیری شیوی بازوی وی دا نیم شوال تیر شیو او وجه دا دی داو چی مشرکان کل اللہ وشر مول دا بدر پا میدان کی نو بدر دریم کال دا غزا شیو بدر چیلی دویم کال دا غزا شیو نو کل چی اللہ دوی التا وشر مول او دا دوی مشران پا کی مردار شو او یا کسان قیدیان او یا کسان او جلی شو نو ابو سفیان چی کما قافله واپس مکی تا ورسولا اگوی دا مشورو کرد چی ردین با ایس سوک پا المال نالی او دا مال با من لگو روان کالا هم دا مسلمانان و سر پا جنگ باندی لیکن چی زمانگ مشران مرشیوی دی زمانگ قیمتی خلق مرشیوی دا اگه بدل اغسطل واری نو منگ دا اگه وقت پوری غلی نکینو چی سو پوری زمانگ دا مشرانو بدل منگ نی اغسطل زمانگ دا ملگرو دا دا دی جنگ او جاو بیا دوی رووتو او خلقی را جمع کرو تقریبا دریز را کسان دوی رووتو او دا دی احود غر پخواکی دکا زکی دوی پڑاو چھوالا زکا دیتا جنگی احود ہوئی دکا چی دکا غر پخواکی را جنگ شوئی دی نو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشورو کرد ملگرو سر دا جمعی پورز دا جمعی منزیو کو او بے دخل کو سر مشورو کرد چی ایخرجو الیہم ام یمکث بالمدینہ چی اگو بس وزو کنا مدینہ کی پاتی شو احود میدان لور شو کنا مدینہ کیو دوی برایش نو دکا ٹیم کی عبداللہ بن عبی او پا دی خبر بزن پوکوی چی تاسو پر روانا ایتونو پوشے پا دکا ٹیم کی عبداللہ بن عبی منافق چی کمو اگویوی نا مدینہ کی بیو نو کدوی راننو تو نو منگ با سر بے جنگو کو تردی چیز منگ زنانے بے مویلی پا گشو باندے ما شمانان بے پکانو باندے ویلی او بعض ہوئی صحابہ کرامو کی خصوصاً آگا چی دا بدر پا غزا کی نو شریک شیوی زکی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدر تا یا دا بدر دا غزا پا ارادہ نو ہوتا چی جنگ بکی نو رسط چی ملگری خبر شو اگر دیر بادر خلکو دیر اوچت مومنانو حدیث بزدیر نو چی لجنگ نبا پاتی شنو بیا با خوشحالو چی زمان پکی نو او منگ تس نقصان ون رسی ناگو چی با دا جنگ نپاتی شو پا دی با خپو چی منگ پکی ولی نو نو دا دیرو صحابه کرامو بیا دا ارمانو چی منگ پا غزا کی شریک شو نو خصوصا ناگوی دا مشوره ورکل چی اوزو بهرت او مخیل ورزو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخپلا زغر وا چوالا نو باز ملگری پا دی که بیا خپو او خپل منز کی دوی چی من کسو پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی زور روستو چی باہر توزو نو بیاورت بازوی یا رسول اللہ کستاسو خوخی جو نبوزو مدینہ کی بیو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ما ینبغی لنبی اذا لبیس لعمته ان یرجع حتی یحکوم اللہ له یو نبی لہ ندی جائز چی اغز غروا چی دا جنگ او بیا واپشی تردی چی اللہ سے پیسلہ نہیں کری نو تقریبا زر کسان رسول صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم شو روانو او پلارکی سزیت چی ورسیدون عبداللہ بن عبی جاخہ جوڑک لے وی زمان خبر پاکی چاندہ منلے او زمان سو قدر نکی زمان سو مشور نالے او دا دا منافقانو پا ہر زمانہ کی دقا طور طریقی نو دریم ایسد لکھ کر تقریبا دریس و کسان آگا آگا دزان سرا روا پس کرو داوی لو نعلمو قتالا لتبعناکم کمانگ تا یقینی پتاوی چی جنگ شتی نو بیا دا سر منگ کلو خطا سواسی چکرو لراوتی جنگونا منگونا نیشتی
نو موږ دنه واپس لاړو. درې سوه کسان د هغه خبیث عبدالله بن ابی بن سلول په هغه ټیم ځان سره را واپس کړو او مسلمانانو لی یو غټ نقصان ورکو، ځکه چې دومره غټ جنگ کې دوی په منځ کې را واپس شو. دا د منافقانو طریقه ده د همیشه. بیا رسول صلی الله علیه وسلم چې کله ورسېدو نو هلته هغه خپل لشکر چې دی یا لښکر هغه تقسیم کو، هغه تیار کو. دی ورته وویل لا یقاتلن احد حتى نأمره بالقتال، دا هغه وخت پورې به یو سړی جنگ نه کوي چې څو پورې ورته موږ نه یې ویلي. او بیا په یو غر باندې له پاسه 50 کسان کېنول، او د دوی دا خبره پکې اهمه ده. تاسو به لیدلي مې کوم ملګري چې احد ته تللي مخامخ ورته وړوکیا کړې دي. په دې باندې عبدالله بن جبیر رضی الله عنه هغه په مشر کو، او سره 50 کسان یې، دغه سره 50. او دا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې انضحوا الخیل عنا ولا نؤتين من قبلكم، چې ستاسو له طرف نه دشمن په موږ گزار ونه کړي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اوچت پیغمبر دی، اوچت عالم دی، اوچت یعنی سپه سالار دی، اوچت امیر دی. هر څه کې رسول صلی الله علیه وسلم له الله یو ناشنا تجربه ورکړې وه. دا غر که تاسو وسوم ورشي او غزي ته وګورئ، دغه ډېر اهم ځای دی، ځکه چې د هغې نه میدان احود هغه ټول ښکاري. او دا جنگ د احود غر ته نږدې شوی دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري په دې ځای کېنول چې د دې طرف نه دشمنان را نه شي حمله ونه کړي. او دی ورته ووایي چې ولزموا مکانکم ان کانت النوبه لنا او علینا، که حالات زموږ سخي او کنه د کافرانو سخي، خو په هیڅ حال کې به تاسو کته نه راکوزیږي. و ان رایتمون، او که تاسو موږ وینئ چې مارغان راشي او زموږ غوښې وخوري کنه، فلا تبرحوا مکانکم، بیا هم د خپل ځای نه نخوځئ. او رسول صلی الله علیه وسلم چې دی لښکر د قشان تیار کو، او بیا هغه تاریخي مقابله شوې وه چې د جنگ اولنی برخه سحر له یا د ورځ اولنی برخه کې فتح د مؤمنانو، او بیا د بعضو مسلمانانو د کوتاهۍ د لاسه چې د غره نه څلوېښت کسان راکوشو، چې کله هغوی مال غنیمت ولیدو چې تقسیمیږي نه، هغوی دا مطلب شو چې خبره ختمه شوې ده. خالد بن الولید رضی الله عنه چې په ورځو کې له ایمان نه راوړې، هغه سزي پورې تللی و. او دا د هغوی یعنی هوښیار شه سوار او خيار کمانډر د خالد بن الولید رضی الله عنه، هغه بیا سوچ وکړو چې رشانه په حمله کول غواړي. نو په دقه غره باندې راغی او صرف لس کسان، هغه لس کسان یې ټول شهیدان کړي، او دا هغه ځینې په مسلمانانو باندې حمله کړې وه. او هغه یو لویه سخته ورځ په مؤمنانو باندې راغلې وه، چې بیا هغه فتحه چې اوله د ورځې په اولنۍ برخه کې وه، هغه د ورځې په آخرنۍ برخه کې په شکست باندې بدله شوې وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې زخمي شوی و، او یا صحابه کرام چې دغه پکې شهیدان شیو، او نوري هم ډېرې سختې په مؤمنانو باندې راغلی وي. او دا دلیل دی په دې باندې چې دین کې سختې تیرول به راځي، او دا به راشي دې آیتونو کې. او موږ که چېرته داسې معمولي سې عبادت وکړو، یو بس هغې ته بیا سخته وایو، لکه دا اوس موږ درس ته نه شو که نه، نو دی زړه کې چې ته دا رانولې ژر تاسو غټه توره وایلو، که بعض وایي ژر موږ هم یو غټ یعنی څوک یو نه، سخت داسې نه وي. سخت یې دغه دي چې اویا ملګري شهیدان شي، په خپله رسول صلی الله علیه وسلم زخمی شوی دی، زنګونې زخمی شوی او مخ مبارک زخمی شوی او غاښ زخمی شوی، نو سخت دې ته وایي چې خوږ ملګری رور پلار دا شهیدان شدې ته سخته وه. لکه هغه زنانه موږ تاریخ کې سیرت کې خبرې ذکر کړي، هغه واورې چې کله واپس دا خلک راتلو د احد نه صحابه کرام، دا خپلوان وته دي مدینې په دې باډر او په حدودو به ولاړو، نو هغه زنانه راله تپوس یې وکړو د رسول صلی الله علیه وسلم او د خپلو خپلوانو، نو ورته وویل شوې
وي بلار دي بلار دي بكي مرلي او بيوتوي رور دي مردي او بيوتوي لشو خاون دي مردي ناغي تپوس در رسول صلى الله عليه وسلم وكو جي اغا سنگه دي نو جي كلي رسول صلى الله عليه وسلم وريد ويا رسول الله ستا دري دون بعد بيا هر مصيبت وڑو كيري او خو او رور او خاون او پلار دي تا سخته وي خا سخته دي تا وي منگا سه سختی تیری کردی دو اللہ دی رحمو کی اوز دا رو جرالا پا دی که پتا لگی دا میزاج او دا اللہ دا پارا صبر کول او نکول یعنی پا دی که سشتیم نیچی منگی اوکو منگ بس سیو منگ بس کردی دا اللہ دا پارا دا اللہ کمزوری بندگانو خو خوراکم لگ بند کرده دی او دا بوروست بید منگ پتا ہوئی لگی تا حالات تا مسلمانانو گورا چی سرب یعنی سلگول پا کی نیشتی سبا کشتی را گول و لک سات لم خوراک بن کرده ای کم زمان گا پایده دا دنیا و دا آخرت او اغی سر باز دسی دا خبر کئی تبای چرا دا احسان دے پا اللہ باندی چی در روجه نیو ورد نو دین که با سخت تیره زکر چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وی دا اللہ سر چی کم سامان دا خرسته اغسده اغا گران ده اغا جنت ده